بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم پروگرام اسلام آباد اور سرا زیم علانور وزیر کتون کو زپ پارلیمنٹ ہاؤس کے موجود یما نن بد پارلیمانی ممبرانو سرا په مختلفو سیزونو خبرې کوو چې کوم د IMF شرایط د فاینانس بیل د راوړو په حواله سره به دوی سره خبرې کوو چې په دې باندې دوی څه نظر لري او دې نه علاوه چې کوم ضمني انتخابات دي د هغې انعقاد به کیږي او کنه او که چیرې د ضمني انتخابات انعقاد ونه کړی شو نو دا د آئین خلاف ورزي ده د سره سره چې کوم په پاکستان کې موجوده صورتحال دی په دې کې آئینی او سیاسي څومره بحران دی په دې مختلفو سیزونو به د پارلیمانی ممبرانو سره خبرې کوو راځئ د موږ سره اوسئ پر فائنانس بل کے لانے کے حوالے سے آپ کیا کہیں گے؟ دیکھو IMF کے شرائط تو بہت سخت ہیں. میں صرف یہ کہوں گا کہ عوام پر بوجھ ڈالنے کے بجائے اشرفیہ کے جو مراعات ہیں ان پر کٹوتی کی جائے اور یہ جو مراعات ہیں یہ UNDP کے مطابق یہ بنتے ہیں کوئی 26 خرب 60 ارب روپے، یعنی یہ کوئی 18 ارب ڈالر کے قریب بن جاتے ہیں. تو بہتر یہ ہے کہ ان پر ہی کٹوتی کی جائے. ویسے بھی دیکھو اس وقت مہنگائی کا تو ریکارڈ ٹوٹ گیا. جو آپ کا جو غریب آدمی ہے اس کے لیے تو ابھی وہ کیا بولتے ہیں وہ سوکھی جو روٹی ہے وہ بھی مشکل ہو گئی. بہتر یہی ہے کہ الیکشن کی طرف چلے جائیں. میں تو یہاں تک کہوں گا کہ جو سیاسی جو لیڈرشپ ہے، جو ٹاپ مین اسٹریم کے جو سیاستدان ہیں، یہ سیاسی رویہ اپنائیں، ایک ساتھ بیٹھ کر جتنی جلد ہو سکے انتخابات کا اعلان کریں. کیا آپ کے خیال میں پاکستان میں سیاسی و آئینی بحران پیدا ہو چکا ہے؟ دیکھو سیاسی اور آئینی بحران کے کیا سینگ ہوتے ہیں. بدترین قسم کی سیاسی اور معاشی بحران ہے. مطلب آپ ڈیفالٹ کی طرف جا رہے ہیں تو اس سے بڑا بحران اور کیا ہو سکتا ہے. حکومت کا دعویٰ ہے کہ ڈیفالٹ سے پاکستان کو ہم نے بچایا ہے، کیا واقعی انہوں نے بچایا ہے؟ دیکھو IMF آپ کے مسائل کا مستقل حل تو نہیں ہے نا، ٹھیک ہے نا. آپ کب تک IMF پہ انحصار کرتے رہیں گے؟ تو آخر کار آپ کو تو خود اپنے پاؤں پر کھڑا کرنا ہوگا. تو اس کے لیے ضروری ہے کہ آپ جو صنعتی پیداوار ہیں آپ اس کو آپ بڑھائیں، اپنے زراعت کو جو نہایت سست روی کا شکار ہے اس پر توجہ مرکوز کریں، اپنے ایکسپورٹ کو بڑھائیں. تو اس وقت دیکھیں جو بجٹ خسارہ ہے وہ ایک بہت بڑا مسئلہ بن گیا ہے. تجارتی خسارہ ہے بہت بڑا مسئلہ بن گیا ہے. اسی طرح آپ کے جو ترسیلات زر ہیں ان میں بھی تیزی سے کمی آ گئی ہے. فائنانس بل کے لانے کے حوالے سے آپ کیا کہیں گے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. جی دیکھیے IMF کی جو بل کی وجہ سے جو ہم بل لانا ہمیں پڑھنا پڑا ہے، یہ بہت مشکل کام ہے جو ہم کرنے چاہ رہے ہیں. مجھے پتہ ہے کہ پہلی مہنگائی اتنی زیادہ ہے اور بہت مشکل میں ہم لوگ پھنس جائیں گے، لیکن اس کے علاوہ ہمارے پاس چارہ کیا ہے. جو عمران خان نے جن کنڈیشنز کے اوپر IMF کے ساتھ معاہدہ کیا تھا اور سائن کیا تھا، اس وقت انہوں نے نہیں سوچا تھا، کیونکہ ان کا ارادہ تو یہی تھا. انہوں نے پتہ تھا کہ ان کے تو چند دنوں کے دن رہ گئے ہیں، ان کو تو جانا ہی جانا ہے. تو چلو بھائی ملک کا تو بیڑا غرق ہو جائے کوئی بات نہیں، لیکن ساتھ ساتھ باقی پارٹیوں کا بھی کو بھی مصیبت میں ڈال دینا. مقصد انہوں نے سمجھا تھا کہ شاید پہلے بھی ان کو بہت سارے لوگ ہیں جن کے یہ لاڈلے تھے اور یہ ان کو واپس لے کے آئیں گے اور یہ 10 سال کی مزید حکومت کریں گے. انہیں یہ نہیں پتہ تھا کہ ان کے ساتھ کیا ہونا ہے. لیکن انہوں نے ہمارے لیے جو ہے نا اس ملک کے لیے جو نقصان عمران خان نے پہنچایا نا شاید ہی کسی نے پہنچایا ہوگا. ضمنی انتخابات کا انعقاد ہوگا یا نہیں، اور اگر ضمنی انتخابات کا انعقاد نہیں ہوتا تو کیا آپ کے خیال میں یہ آئین کی خلاف ورزی نہیں ہے؟ نہیں دیکھیں نا، یہ تو الیکشن کمیشن کا کام ہے نا. الیکشن کمیشن یہ کرے گی، ہمارا اس میں کیا رول ہے؟
ہم نے تو نہیں کہا ہے کہ ہم کریں یا نہ کریں. ہمارے گورنر صاحب نے تو نہیں سائن کیا تھا, انہوں نے تو نہیں توڑا تھا اسمبلیاں, تو پھر ہمیں کس چیز کے لیے ہوگا؟ یہ الیکشن کمیشن کے پاس جائیں, یہ ان کا اختیار ہے. الیکشن کمیشن جو بہتر سمجھے گا وہ کرے گا, اور جو ان کا فیصلہ ہوگا وہ ہم ماننے کو تیار ہیں. کیا آپ کے خیال میں پاکستان میں سیاسی و آئینی بحران پیدا ہو چکا ہے؟ سیاسی بحران تو ہم نہیں کہیں گے پیدا ہو چکا ہے, نہیں. ہم لوگ تو بڑے اپنے کام میں لگے ہوئے ہیں. اگر آپ نے دیکھا ہوگا اور آپ نے سنا بھی ہوگا, دیکھا بھی ہوگا کہ ہمارے وزیر اعظم صاحب شہباز شریف صاحب جو ہیں وہ صبح 6 بجے سے شروع کرتے ہیں کام, کیونکہ ملک کے حالات کے لیے ہم سب کو. مگر دیکھیے ان سب چیز کے باوجود ہم عمران خان سے اور اس پارٹی سے جو کہ اپوزیشن میں ہے ان سے ہم ایک بات کہنا چاہتے ہیں, اور وہ کہنا چاہتے ہیں کہ یہ وقت ہے کہ جب انسان ملک کا سوچے, اپنا نہیں سوچے. یہ ملک کے سوچنے کا وقت ہے. ملک ایک بہت ہی سخت ترین بحران سے گزر رہا ہے. اس وقت ہر انسان پریشان ہو, چاہے اس کے پاس پیسہ ہے یا نہیں, امیر اور غریب ساروں کے لیے یہ پریشانی ہے. اور ملک کو بچانے کے لیے, ملک کی خاطر یہ ان کو کرنا پڑے گا. ہم سب کو ساتھ آ کے ان کو بیٹھنا پڑے گا, لیکن ایک شرط کے ساتھ کہ یہ انہوں نے جو اتنا سخت ہمارا جو ملک کو تباہ کیا ہے اس کا علاج کریں. معافی مانگے, آ کر عوام سے معافی مانگے, ہم سے معافی مانگے کہ یہ ان سے غلطی ہوئی ہے. وہ جا کے ہر کے ٹی وی پہ جب جاتے ہیں تو کبھی کسی کو الزام لگا دیتے ہیں جو ان کے نظر میں پہلے آتا ہے. کبھی محسن نقوی صاحب آ جاتے ہیں, تو کبھی نجم سیٹھی آ جاتے ہیں, تو کبھی کوئی اور آ جاتا ہے. تو یہ جو سب کے اوپر الزام لگاتے رہتے ہیں, سب کا الزام لگانا چھوڑیں, اپنے گریبان میں جھانک کے دیکھیں خود انہوں نے کیا کیا ہے, اور اس کے بعد آئے, معافی مانگ کر آئیں, پارلیمنٹ میں بیٹھیں, اور آ کر کے یا ایک ٹیبل پہ آ کے بیٹھیں اور بیٹھ کر فیصلہ کریں کہ ملک کو کس طریقے سے سنبھالنا ہے اور کس طرح سے آگے لے کے چلنا ہے. د IMF په شرایطو باندې د فاینانس بیل د راوړو په حواله سره ستاسو نظر څه دی، رایه هم څه ده؟ زمونږ رای خدا دی چې غلامي کې نورم ور مخکې شو. مخکې به یو دوه زنځیره زمونږ په غاړه کې، اوس اووه زنځیرونه زمونږ په غاړه کې واچولی شو. مخکې موږ دا دعوا کول چې موږ څه آزاد یو. اوس خو ټول دنیا ته معلوم شو چې موږ آزاد نه یو، موږ غلام قوم یو، ابن غلام ابن غلام. او د دې منی بجټ سره دی خو به 2023 الیکشن ته ورتلل. زما په خیال باندې دی به اعلانات نه کوي، دی به ګرځي نه، دی به ووټ نه غواړي. ځکه مخکې به سبړې ببړې خلقو ویشتل او جوتې ویشتل، اوس به کاني ورسره بیولي. د دې منی بجټ سره غلا ډاکې دا به زیات شي، او په هر محله کې به شي. اوس لا زیات شوي دي هر څه شوي دي، او نور هم به زیات شي. دی کې به بېحیایي زیات شي، دی کې خودکشیانې به زیات شي. دې سره به مخکې به خلق پرچون چرته یو نیم خلق خپل ماشومان بیا خرڅو، اوس د ټوک ریټ باندې به خرڅوي. او زه خو مستقبل انتهایی تاریک ینم چې د دې قوم، ځکه چې د خلقو قوت خرید مخکې نه جواب ورکړي، اوس به دې څه کوي؟ یعنی یو سړی 15,000 20,000 آمدن وي او 50,000 روپۍ د هغې بلونو یوټیلټي بلز سره د هغې اخراجات راشي، نو دې 30,000 روپۍ به کوم ځای نه پیدا کوي؟ نو غلط لاره به اپناوي، استعمالوي به، او دا د دې قوم دپاره انتهایی اذیتناک دی. د ضمني انتخابات به کېږي او که نه؟ او که چېرې د ضمني انتخابات انعقاد ونه کړی شو، نو د ستاسو په خیال باندې دغه د عین خلاف ورزي نه ده؟ ګوره ضمني انتخابات دی خو نه کوي. که کولی نو اوسه پورې اعلان به یې کړی وی که نه، خبره خو ختمه وه. ګورنر خو د دواړو د دې دي، یو د مسلم لیگ دی او بل د جمعیت علما دی یو صوبې کې. نو اوسه پورې اعلان خو پکار و چې یاره فلانکي تاریخ باندې موږ الیکشن کوو، خو معلومیږي دا چې دی الیکشن نه کوي. او الیکشن ځکه نه کوي چې د خلقو د عوامو ته مخامخ کېدی نشي. IMF کے شرائط پر فائنانس بل کے لانے کے حوالے سے آپ کیا کہیں گے؟ IMF کی شرائط ان کی شرائط ان کو ہم کیا کہیں، ہم اپنے آپ کو ٹھیک کریں. ہمارے جو آمدن ہے اس کے مطابق اپنے خرچے کریں. ہمارے خرچے زیادہ ہیں، آمدن کم ہے. تو کوئی بھی کرے، جس بینک کے پاس آپ جائیں گے کوئی قرضہ لینے کے لیے، تو وہ تو یہ دیکھے گا نا کہ آپ نے پیسے واپس کیسے کرنے. تو IMF کا کیا قصور ہے؟ 21 بار ہم IMF کے پاس جا چکے ہیں. دنیا میں شاید 2-3 ملک ہی ہیں جو اتنی بار جا چکے ہیں. تو ہم تو پھر چند 4-6 مہینے بعد یا سال بعد دوبارہ کہیں گے IMF کو. تو مقصد یہ کہ ہمیں اپنے آپ کو ٹھیک کرنا ہے نا، وہ ہم نہیں کر پا رہے. ہمارے جو
बनाने वाले हैं, बजट बनाने वाले हैं, जो फाइनेंस मिनिस्टर हैं, वो सारे बाहर से आते हैं। यहाँ के इलेक्टेड आपके नेशनल असम्बली के पिछले 35 साल में नेशनल असम्बली से सिर्फ 2-3 साल फाइनेंस मिनिस्टर रहे हैं, जो लोग इलेक्ट जिनको करते हैं, और बाकी सब बाहर से आते हैं। तो वो तो फिर IMF की बातें उन्होंने माननी है, और IMF की कंडीशनें ही हमने माननी है, क्योंकि हमने अपने आप को तो ठीक नहीं कर रहे। ये जो सब्सिडीज़ हैं, जो आसाइशें हैं अमीर लोगों की, और जो वेस्टेड क्लास है, और जो सारे, उनको अपने आसाइशों को ख़त्म करना पड़ेगा, नहीं तो आवाम तो अभी बिलबिला उठी है। आवाम के ऊपर तो इतना बोझ पड़ गया है कि वो, मैं जाता हूँ अपने हलकों में, तो वो बेचारे क्या करें, ना वो बिजली इस्तेमाल कर सकते हैं, ना स्कूल की फ़ीस दे सकते हैं, ना वो लाइनें लगी पड़ी हैं आटे के लिए। तो हमें तो अपने आप को ठीक करना है, और ये पॉसिबल है, हम कर सकते हैं, लेकिन हम तवज्जो उधर नहीं कर रहे। वो जो ज़रूरी है, करना भी चाहिए आप लोग। मैं तो ये कह रहा हूँ कि आता ही नहीं है। यहाँ फाइनेंस मिनिस्टर कितने आपने देखे जो ये इलेक्टेड, हम जो बातें करते हैं, मैं सोच के क्या आया था, मुझे 30 साल हो गए गली महलों में धक्के खाते हुए। मैंने पहले 97 में भी अपनी तनख्वाह भी नहीं ली, मैंने कहा आज भी मैं स्टैंडिंग कमेटी अगर फाइनेंस का चेयरमैन हूँ, तो ना मैं गाड़ी ले रहा हूँ, ना तेल ले रहा हूँ, ना ड्राइवर ले रहा हूँ। मकसद सिर्फ ये है कि, और हम काम करने आए थे, तो हमसे पूछा ही नहीं जाता। जब तक मशवरे में शामिल नहीं होंगे हम, तो कैसे हम समझाएंगे। अगर सिर्फ चंद ब्यूरोक्रेट या बाहर से आए हुए लोग ही तमाम मामलात को उन्होंने सुलझाना है, तो फिर कसूर भी उन्हीं का है। आपको भी आवाम ने वोट दिया है, तो आपको भी मशवरे मुख्तलिफ चीज़ों में शामिल तो करना चाहिए। किसी को नहीं करते। 342 मेंबर हैं, आप देख लें कि आपने देखी होगी अभी IMF की टीम जो हमारी, उसमें कितने लोग थे, आपके 342 में से कोई भी नहीं था। और फिर स्टैंडिंग कमेटी फाइनेंस को हमें बताते भी नहीं है कि क्या मामलात हो रहे हैं। जब तक ये खोलेंगे नहीं, सारी चीज़ें सबको आवाम तक पहुँचनी चाहिए, पता लगना चाहिए। ज़िमनी इंतखाबात का इनेकाद होगा या नहीं, और अगर ज़िमनी इंतखाबात का इनेकाद नहीं होता तो क्या आपके ख्याल में ये आइन की खिलाफ वर्जी नहीं है? मेरे ख्याल में होगा, आइन की खिलाफ वर्जी नहीं होगी, जो आइन कहता है उस मुताबिक होगा। मैं समझता हूँ कि आइन की अभी तक कोई भी कोर्ट ने फैसले दिए, या आइन है, हमारा मुल्क आइन के मुताबिक चलता है, उसकी खिलाफ वर्जी नहीं हो सकती। क्या आपके ख्याल में पाकिस्तान में सियासी व आइनी बहरान पैदा हो चुका है? बिल्कुल हो चुका है जी। सबसे बड़ा तो मईशत का बुरान, जब मईशत ही नहीं होती, आपके पास फंड ही नहीं है, आपकी LC नहीं इस्टेब्लिश हो रही, आपके डॉक्यूमेंट ही नहीं क्लियर हो रहे, तो महंगाई की जो पिछले 48 सालों की हाईएस्ट महंगाई हो गई। आप लोगों को अंदाज़ा नहीं है कि कितना बुरान हो चुका है। और मैंने ये बात 12 मई को 25 मिनट की मेरी नेशनल असम्बली में स्पीच है कि हमारी मईशत वेंटिलेटर पे है। आप उसकी शादी, उस यंग बच्चा, यंग लड़का जो कि वेंटिलेटर पे है, उसकी शादी यानी इलेक्शन की डेटें रखना चाहते हो, कर लो डेटें उसकी, पर पहले उसको बचाओगे तो शादी करोगे। ख्याल में वफाकी वज़ीर ख़जाना इसहाक़ डार इन सब कुछ के कंट्रोल में मतलब नाकाम है? नहीं, मैं नाकाम नहीं कह, उन्होंने बड़ी मेहनत कर रहे हैं, लेकिन ये सबको मेहनत करनी पड़ेगी, समझे ना। ये वो उनको शामिल कर, कोई भी एक इंसान हरफ कुल तो नहीं हो सकता ना। मैंने कहा है बाकायदा, हमारे आए असम्बली में डिबेट करें और लोगों की राय लें। डार साहब बड़ी मेहनत कर रहे हैं, मैं उनको अप्रिशिएट करता हूँ। और उन्होंने ये IMF से भी जो समझौता करके, और जो, लेकिन ये फैसले जो अभी उन्होंने किए उनको पहले करने चाहिए थे। 4 महीने हम लेट हो गए, ज़ाया किया हमने, उससे नुकसान हुआ बहुत बड़ा। हमारा जो है ना, सारी दुनिया में जो परसेप्शन पाकिस्तान का गया वो अच्छा नहीं गया। आपके सवाल में जवाब है कि मजबूरी के तहत इस हुकूमत को IMF के पास जाना पड़ा। आपको भी पता है और मुझे भी पता है कि हम IMF के पास जाने से पहले कोशिश कर रहे थे कि हम कुछ और ऑप्शंस के ऊपर काम करें ताकि हम IMF के पास हमें ना जाना पड़े। बट बदकिस्मती, बहुत बड़ी बदकिस्मती। ज़िमनी इंतखाबात का इनेकाद होगा या नहीं, और अगर ज़िमनी इंतखाबात का इनेकाद नहीं होता तो क्या ये आइन की खिलाफ वर्जी नहीं है? देखिए, ये तो इलेक्शन कमीशन ने डिसाइड करना है। आपने भी देखा, मैंने भी देखा, अदालतें इलेक्शन कमीशन के साथ कोऑर्डिनेट कर रही हैं कि ज़िमनी इलेक्शन का। गवर्नर ने अभी तक ऐलान नहीं किया। किसने? गवर्नर्स ने। गवर्नर्स की जहाँ तक बात कहूँ तो गवर्नर्स कह रहे हैं कि पंजाब गवर्नर की बात कहूँ तो उन्होंने कहा है कि उन्होंने साइन नहीं किया इस असम्बली की तहरील को, पंजाब असम्बली की, तो डेफिनेटली उनके पास ये राइट नहीं है। ये इलेक्शन कमीशन के पास राइट है। अब ये देखें इलेक्शन कमीशन क्या फ़ैसला करता है। वो इलेक्शन की डेट देते हैं या इसके ऊपर नज़रसानी की, अदालत में वो इस पर नज़रसानी की बात करेंगे। ये इलेक्शन कमीशन का फ़ैसला है। मेरे ख्याल से आप उनके किसी मेंबर से पूछें तो वो अच्छा जवाब देंगे। आपके ख्याल में पाकिस्तान में सियासी व आइनी बहरान पैदा हो चुका है? देखिए, आइन कोई किताब नहीं है। आइन इस मुल्क का पूरा निज़ाम है,
اور نہ آپ نہ میں نہ کوئی پارٹی یہ جرأت کر سکتی ہے کہ وہ آئین کے ساتھ کھیلے. آئین کے ساتھ کھیلنے کی اجازت کسی کو بھی نہیں ہے, نہ آپ کو نہ مجھے. تو یہ تو نہیں ہو سکتا کہ آئین کے ساتھ کھیلا جائے گا اور الیکشن ہوگا. یہ ایک جمہوری ملک ہے. شکر الحمدللہ کچھ عرصے سے جمہوری ادوار پاکستان میں شروع ہوئے ہیں. اس میں بھی بچپنا, میں کہوں گی لڑک پن سے بھی نیچے ابھی ہم چلنا شروع ہوئے ہیں. ابھی ہم نے کرال کرنا شروع کیا ہے. تو وقت ہمیں سکھائے گا کہ ان ادواروں کو ہم 5 سالوں کے ساتھ ترقی کے ساتھ ہم کیسے نکالیں گے انشاءاللہ تعالی. سیاسی بحران کے حوالے سے کیا کہیں گے؟ دیکھیں, بہت سی پارٹیاں ہیں جنہوں نے کچھ سیکھا اور بہت سی پارٹیاں ہیں پاکستان کی جنہوں نے ابھی تک اس سیاست سے کچھ نہیں سیکھا. تو اللہ کرے کہ ہم 75 سالوں میں جو سیکھ چکے ہیں وہ اگلوں کو بھی سکھائے. اور ہم, میں یہ نہیں کہتی سالوں میں, ہم مہینوں میں کوشش کریں سب پارٹیز کہ ہم پاکستان کے اچھے کے لیے سوچیں. اس بحران سے نکالیں پاکستان کو. یہ بحران پاکستان کو پیچھے کی طرف دھکیل رہا ہے. یہ بحران پاکستان کو آگے کی طرف نہیں لے کے جا رہا. په شرایطو د فاینانس بیل د راوړو په حواله سره ستاسو رایې څه ده, نظر هم څه دی؟ بالکل زه خپله ذاتي زما خیال دی او زموږ جماعت هم تاسو ګورئ همیشه په هر فورم باندې دا ویلي دي چې بجټ یو ځل راتلل پکار دی. بیا دا ضمني بجټ دی چې دی نو ډیفینټلی په عوام باندې یو ایکسټرا برډن راوړي, یو بوج راوړي پکار نه ده چې داسې وي. خو بدقسمتي زموږ دا ده چې د پریویس حکومت چې کوم مس منیجمنټ دی یا نااهلي ورته ووایي چې د هغوی په صحیح وخت باندې فیصلې نه وکړي چې هغې وجې نه زموږ دا صورتحال مخته راغلو. خدا نخواسته که دا سټیپ نه اوچت کړی نو دی چې ډیفالټ طرف ته لاړ نشي نو یو معاشي سسټینیبلټي دپاره دا ضروري وه چې آئی ایم ایف ته لاس هغه کی اور هغه د شرایط ظاهره د بیا منل شي. اور اوس زما خپل دا خیال دی چې کوم د هغوی شرایط دي چې څنګه ایسیډ ډکلیریشن دی هغه دی, دا زموږ خپل قوم ته دلته فیصله پکار دی چې مونږ ولې د هغوی په آیا مونږ خپله ټرانسپیرنسي نشو راوستی؟ دا خو آلریډي دا کار پکار وی چې کوم دا کرپشن او دا بدنامي ده دې نه وتلو دپاره مونږ په خپله داسې یو سیسټم جوړ کړو چې ټرانسپیرنټ وي چې سبا دې مونږ ته داسې مونږ ته څه ګوته نه پورته کوي چې زمونږ دا سیسټم فالټي دی. نو دا ټول داسې سیزونه دي چې فیوچر کې زه وایم چې ښه پالیسي جوړه کړي او یو سسټینیبل وي نو دا مونږ ریموو کولی شو چې کمې دلته مونږ وایو چې دې کې دا هغه دي پیچیدګیانې دي یا دا کمی مونږ محسوس کوو نو دا بالکل مونږ ختمولی شو. ضمني انتخابات انعقاد به کیږي او که نه, که چیرې د ضمني انتخابات انعقاد ونه کړی شو نو د ستاسو په خیال باندې دا د آیین خلاف ورزي نه ده؟ د آیین خلاف ورزي خو ګورې آیین بالکل په دې لحاظ خو د اوسه پورې چې تاسو ګورئ چې دی وایي چې 3 میاشتو کې د دننه بیا الیکشن وشي. خو تاسو که د پنجاب صورتحال وګورئ او د گورنر چې کوم بیانات دي چې هغې کې دا هم شته چې گورنر په خپله اسمبلي نه ده ډیزالو کړې. نو دا سیزونه چې دي دلته کې بیا هغه کانسټیټیوشنل کې فردر به زه وایم چې سایلنټ راځي. نو د دې تشریح بیا عدالتونه کوي. نو دا معامله چونکې عدالت ته مخې ته دا څرګنده بشي نو مخ ته به بیا موږ ته دا ټول پته ولګي چې صورتحال څه دی. ځکه چې دا نوي اگزامپلز د تیر حکومت د وجې نه داسې مشکلات راغلل چې هغه موږ ته هغه قانون مخ ته بیا سایلنټ شي. سیزونه مخته کله هم په ملک کې نه وي راغلي, نو د ستاسو په خیال باندې پاکستان کې سیاسي او آئیني چې کوم بحران دی هغه پیدا شوی دی؟ ډیفینټلی بحران خو تاسو ورته ویلی شئ چې ستاسو 2 صوبې چې دي بالکل د هغوی نمایندګي اوس نشته دی, د هغې اواز بالکل نشته دی, نگران سیټ اپ باندې هغه کار کوي. نو هغه فل ټرو ډیموکراسي خو نه شوه پاتې. خو دا زه به بیا ویم چې دا بدقسمتي ده د هغې تیر حکومت چې هغوی ولې داسې فیصلې وکړې چې خپل لاسه خپې مات کړې او دا حکومت چې کوم معاشي صورتحال دی تاسو باندې اوس زموږ د ملک چې کوم دی موجوده موږ باندې اوس څوک یقین نه کوي. خارجه پالیسی وګورئ که معاشیت دا نن صورتحال را ولې به آئی ایم ایف دومره کړي موږ ته دومره سخت شرایط مخته راکول؟ ځکه چې اوس د نور ملکونو چې کوم موږ ته ټیمپرري یا شارټ ریلیف هم راکول غواړي نو آی به هم سل ځله یو سوچ کوي چې دی کې په خپله زموږ یو سابقه وزیر اعظم چې دومره سخت بیانات کوي او په هغې باندې اعتماد نه کوي, په دې ادارو باندې, نه په سپریم کورټ باندې شته, نه په فورسز باندې شته, نه په الیکشن کمیشن چې کومه زه وایم چې جمهوري یو اکایي ده چې ټول الیکشن د هغوی وجې نه کیږي نو بیا به څرنګه دا ملک ترقي کوي؟ نو دا زموږ بدقسمتي ده چې داسې په کار نه وی
نو ځکه دا موجوده صورتحال زه وایم چې مس مینجمنٹ اور نااهلي ده. IMF کی شرائط پر فائنانس بل کے لانے کے حوالے سے آپ کیا کہیں گے؟ دیکھیں بہت انفارچونیٹ کہنا پڑ رہا ہے کہ عوامی حکومت جو پارلیمان کی نمائندہ ہے جماعتیں جو یہاں موجود ہیں ہمیں عمران خان کی نااہلی کی وجہ سے یہ برڈن جو ہے وہ عوام کی طرف شفٹ کرنا پڑ رہا ہے جو کہ کبھی ہم نہیں چاہتے تھے کہ عوام کے اوپر بوجھ پڑے. اور پاکستان کی آبادی کا 50% سے زیادہ حصہ جو ہے وہ بلو پاورٹی سروائیو کر رہا ہے. اور اس برڈن سے یقیناً مہنگائی ہوگی بہت زیادہ ہوگی لیکن اس کے ساتھ ساتھ گورنمنٹ کو پیرل پلان دینا چاہیے ان لوگوں کے لیے جو اپنی سروائیول کی جنگ لڑ رہے ہیں, جو بیسک نیسیسٹیز پوری نہیں کر سکتے ان کو ضرور مد نظر رکھتے ہوئے ان کے لیے پیرل پلان دیں تاکہ وہ جو ہیں وہ سروائیو کر سکیں. ضمنی انتخابات کا انعقاد ہوگا یا نہیں, اور اگر ضمنی انتخابات کا انعقاد نہیں ہوتا تو یہ کیا ان کی خلاف ورزی نہیں ہے؟ دیکھیں حکومت جو ہے وہ الیکشنز کا برڈن بار بار نہیں اٹھا سکتی اور اسی لیے ہر 5 سال بعد الیکشن ہوتے ہیں. اور میں سمجھتی ہوں کہ عمران خان کے اس تماشے کا حصہ پوری قوم بن چکی ہے مہنگائی کی وجہ سے, بے روزگاری کی وجہ سے اور پھر بار بار الیکشنز کی وجہ سے. کیا عمران خان نے جو الیکشن میں 13 سیٹوں پہ جو پارٹیسپیٹ کیا تو کیا انہوں نے آ کے اس عوامی مینڈیٹ پہ اس پارلیمان میں آ کے اوتھ لیا؟ تو وہ ویسٹیج آف منی تھا اور انہوں نے وہ پیسے ضائع کیے اور جیتنے کے بعد پارلیمان اور ووٹرز کی عزت نہیں رکھی. تو میں سمجھتی ہوں کہ الیکشن کا انعقاد اس طرح سے ہی ہونا چاہیے کہ ون گو میں ہو تاکہ عوام کے اوپر اس کا برڈن نہ پڑے اور ملک و قوم کا پیسہ ضائع نہ ہو. آپ کے خیال میں پاکستان میں سیاسی و آئینی بحران پیدا ہو چکا ہے؟ آئینی بحران سے ملک کو نکالا ہے چیئرمین بلاول بھٹو زرداری صاحب نے اور PDM کی حکومت نے. اور جمہوری قوتیں جنہوں نے جمہوریت کے لیے قربانیاں دی ہوں وہ کبھی آئینی بحران پیدا ہونے نہیں دیں گے. د فائنانس بل د راوړو په حواله سره ستاسو رایه څه ده, نظر هم څه دی؟ سر جی میرا ټوټلی ختم شوی پروتی به کافنا لاش پروتی کنا چسا IMF یای مای باپ صورتحال مای باپ عوامی تباہ کا پاکستانی تباہ کا سیاسی صورتحالوں تباہ دا معاشی صورتحالوں تباہ دا او نوروں تباہ کیجی. دومره سخت شرایط مطلب لکه کوم چې IMF ورته کې خودی دي او دوی مطلب اوس فائنانس بل پاس کوي, څه نظر لري؟ سر جی تو دوانی ما رابا در رابا ریپیتا ریزرو فارن ریزرو روغوی کنا کا IMF خبره نو مانی کنا پمخ ډیفالت کیږي. نو IMF صرف د ډیفالت بچکاوله پورا IMF چې څورته یې هغه د مانی کنا چې دغه سره خو نور څه نه عقل شته نه مغز شته نه څه شته. ایون په موږ باندې خپل پاکستانیون په موږ باندې اعتبار نه کوي. ویس کا تو تا بل په یو پاکستانای اوورسیز پاکستانیز په واشنگټن کې ټرکیش امبیسی ته ورغی $30 million یې ورکړل. دا دغه د پورا هر کویک د پورا یعنی په موږ باندې خپل پاکستانیون په موږ باندې اعتبار نه کوي. دا حال ودای عمران خان چې څه دای کنه چې څه دای انرژي دای قسم په قرآن چې عام ملک نکو باج بل دې نشي باج کولای. ځکه خدایان لوز د خو خاصو دا درته یایم. ضمنی انتخابات انعقاد به کیږي او کنه او کچره د ضمنی انتخابات انعقاد ونه کړی شو نو دا د آئین خلاف ورزي نه ده؟ دا خو آرټیکل 6 فورن په 4 دوی چې میرا ګوره میرا وس خدای ته ایلادو میرا جوډیشي ته ایلادو او دا خو د آرټیکل 6 کله خلاف ورزي دو پاین شي لیکلي دي چې په درې میاشتې کې چې اسمبلی ډیزالو شي په درې میاشتې کې او الیکشن کوي. دا خو وس نن شلمه شپه دو چې ایو گورنر ته پاریږي چیف کمشنر لاهور ته پاریږي بل دل پاریږي اسه تماشا کوي الیکشن نه درته کوي چې الیکشن درته کوي. دا غون چې څوک دی کله کنسرن دا تبندو آرټیکل 6 ان شاء الله لګو کوي. تاسو په خیال باندې پاکستان کې سیاسي او آئینی بحران پیدا شوی دی؟ بالکل ډیر سخت بحران دی, ډیر جوت بحران دی. دا بحران بیا نه دی راغلی په پاکستان په تاریخ شل کې چې دا وس راوند دی. یره دا IMF بل په دغه وخت کې چې څه زمونږ معاشي صورتحال دی او څه زمونږ د فارکس ریزرو چې کوم سټیټس دی ټول وطن ته پته ده, ټول خلکو ته پته ده. بدقسمتي سره کم سیزونه چې دا وخت نه مخکې مونږ له کول پکارو اوس مونږ کوو لګیایو د IMF په پریشر کې کوو لګیایو. پکار دا چې دا سیزونه مونږ په خپله کړي او کوم چې اوسټریټي میجرز یا نور داسې کوم اقدامات چې د معیشت انډیکیټرز چې به د هغې نه ټیک کېدل
خو دین علاوه ما ته څه چاره نه ښکاري. ضمني انتخابات انعقاد به کیږي او کنه، او که چیرې د ضمني انتخابات انعقاد ونه کړی شو نو دا د آیین خلاف ورزي نه ده؟ د انتخابات خو خیر لازمن پکار دی او کیږي به، کله به کیږي دا سوال دی. په دې کې فی الحال د نگران حکومتو او د دواړو صوبو گورنرز او د دې ټولو رای چې کومه ده د دې انتظار کیو چې د دې رای مخې ته راشي او په هغې باندې به بیا ښکاري داسې چې دا فیصلې به عدالتونه کوي. بدقسمي ته ده خو ښکاري داسې. تاسو په خیال باندې پاکستان کې سیاسي او آئینی بحران پیدا شوی دی؟ سیاسي بحران خو شته او بدقسمتي څه ما ته دا ښکاري چې که الیکشن وشي نو بیا به هم دا سیاسي بحران نه ختم. IMF کی شرائط پر فائنانس بل کے لانے کے حوالے سے آپ کیا کہیں گے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. ملک کو ایسے جگہ پہ لا کھڑا کر دیا کہ IMF کے بغیر گزارا ہی نہیں ہوتا. جب اس کے ساتھ شرائط طے ہوتے ہیں تو اس کے لیے پہلے آرڈیننس سے نہیں ہوا تو بل کے ذریعے اس کو پاس کیا جاتا ہے، تو یہ ٹھیک ہے. کیا کہیں گے ضمنی انتخابات کے حوالے سے؟ ضمنی انتخاب کا انعقاد ہوگا یا نہیں؟ اور اگر ضمنی انتخابات کا انعقاد نہیں ہوتا تو کیا یہ آئین کی خلاف ورزی نہیں ہے؟ ضرور یہ جو آپ نے سوال کیا، آئین میں ضرور کچھ مسئلے پیدا ہوں گے تو ان کو بھی کسی طریقے سے حل کریں گے کہ کوئی مسئلہ آسان ہو. اگر انتخاب ہو جاتا ہے ٹھیک، نہیں ہوتا ہے بھی تو اس کا قانونی کوئی راستہ نکال دیں گے. کیا آپ کے خیال میں پاکستان میں سیاسی و آئینی بحران پیدا ہو چکا ہے؟ نہیں، اس وقت میں نہیں سمجھتا ہوں کہ سیاسی یا آئینی بحران پیدا ہو. مسائل چل رہے ہیں، IMF کے ساتھ 70 سالوں سے گزارا کر رہے ہیں تو ملک ابھی بھی ڈیل ہو جائے گا؟ ڈیل تو ہو گئی ہے، اس کے شرائط تو مان لیے، ابھی بل بھی پاس ہو جائے گا، یہ سسٹم انشاءاللہ چلتا رہے گا. IMF کی شرائط پر فائنانس بل کے لانے کے حوالے سے آپ کیا کہیں گے؟ بھائی جان، یہ ہمارے ملک کی مجبوری ہے. آپ دیکھو نا جس حالات میں ہم گزر رہے ہیں، میں تو یہ ادنا کارکن کی حیثیت سے کہہ رہا ہوں، یہ پہلے ان کو فیصلے لینے چاہیے تھے. ابھی بھی دیر آئے درست آئے اور مشکل فیصلے کرنے پڑیں گے. نہیں کریں گے تو ہماری حالات آپ کے کسی سے چھپی ہوئی نہیں ہے. آپ جب ہمارا کور چیئرمین آصف علی زرداری صاحب 6-8 مہینہ پہلے کہہ رہا تھا بھائی ڈالر آپ کا 200 سے زیادہ کہے گا، لوگ کہہ رہے تھے کیسے جائے گا. ابھی آپ دیکھو 300 سے لگ بھگ ڈالر پہنچ گیا ہے. اسی وجہ سے مشکل فیصلے کرنے پڑیں گے اور ہم اپنے پاؤں پہ کھڑے ہو جائیں گے تو میرا خیال ہے اور ہمارا ملک ترقی کرے گا. ضمنی انتخابات کا انعقاد ہوگا یا نہیں؟ اور اگر ضمنی انتخابات کا انعقاد نہیں ہوتا تو کیا یہ آئین کی خلاف ورزی نہیں ہے؟ یہ تو الیکشن کمیشن کہے گی، ہم تو ادنا کارکن ہیں، ہم تو تیار ہوتے ہیں. کیا آپ کے خیال میں پاکستان میں سیاسی و آئینی بحران پیدا ہو چکا ہے؟ نہیں، میرا خیال ہے ہمارے لیڈران اس کو، ہمارا شہزادہ چیئرمین بلاول بھٹو زرداری صاحب، کور چیئرمین آصف علی زرداری صاحب، اس کو دیکھنا کیسے ملک کو اوپر لے کر آتے. د IMF پر شرایطو د فائنانس بل د راوړو په حواله سره ستاسو رایې څه ده، نظر هم څه دی؟ بسم الله الرحمن الرحیم. یقینا دغه فیصلې چې په ملک کې روانې دي دا د یو مشکل حالت په تناظر کې روانې دي. هېڅوک هم دا نه غواړي چې په ملک کې مهنګایي راسي یا موږ د یو چا شرایط ومنو. د بدبختۍ څخه چې تېر کوم حکومت سوی دی چې هغه کومې معاهدات یې کړي دي، هغه معاهدات نن د دا موجوده ګورنمنټ دپاره یقینا یو مشکله فیصله ده. او ښکاره خبره ده چې هر څوک معاهده وکړي دا د ریاست معاهده وي او ریاست به هغه معاهدې ته پای پرې رسوي. اوس که په دا حالت کې موږ دا معاهدې ادوره ایله کړو یا نه وپالو یا ته پای نه ورسوو نو دا خو ریاست دی ملک کې تر دې نورې خدای نه کړي که بیا مشکل راغلی بیا به هغه موږ ته بیا سات نه راکوي. دا یو مجبري ده، د مجبري په شکل کې موږ خو دغه وایي چې دا ولس باندې بوج اچوئ. دا مجبري دا یقینا چې دا کم دغه د پاټیانې په ګورنمنټ کې دي، په حکومت کې دي، یعنې دا په یو معنا سیاسي خودکشي ده، مګر په بله معنا د ملک بچاو دی. دا زموږ سیاست، دا زموږ پاټیانې، دا زموږ ورکر دا دومره جدوجهد کوي هغه د ملک لپاره کوي چې دا ملک بچاو شي، ملک ته ترقي راسي، په ملک کې امن راسي. دا زموږ د سیاست یو حصه ده. موږ به اول ملک بچاو، د ملک بعد بیا موږ سیاست کوو. چې ملک دې نه وي، ریاست دې نه وي، ته بیا چیرې کوې سیاست؟ پر چا یې کوې؟ د ضمني انتخابات انعقاد به کیږي او کنه، او که چیرې د ضمني انتخابات انعقاد ونه کړی شو نو د ستاسو په خیال باندې د آئینی خلاف ورزي نه ده؟ آئینی مطلب چې کوم آئین وایي د هغې خلاف ورزي نه کیږي؟ اصل کې داسې دی چې بالکل د آئین
هلته خلاف ورزي راځي چې پر آئین ته عمل نه وکړي. په دا حالت کې ضمني انتخابات آئیني دفعه ده چې په نوي دین په انتخابات کېږي. مګر دا هم یو مشکل مشته شته چې باقاعده به په نوي کې مردم شماري به انتخابات کېږي، آینده انتخابات. ته اوس ستا مردم شماري سوې نه ده، دا هم د آئین دفعه ده. نو چې دا هم د آئین دفعه ده، دا هم د آئین دفعه ده چې په نوي دین کې کوي، دا هم آئین دفعه ده چې د مردم شماري بعد به کوي. دا یقینا دواړه آئیني دفعې دي او پر دواړه باندې په یک وخت عمل خو هم نشي کېدلی. نو ځکه ګورنمنټ به یو وار خامخا اعلان کوي، مګر بیا به حالات ته ګوري. بیا اکشن کمیشن د اختیار لري چې د حالات په تناظر کې خامخا شاو مخکې کولی شي. که دا اوس چې دا د آئین خلاف ورزي نه ده، یو عمل وسو د دې باقاعده اعلان یې وکړي، مګر هغه دفعه هم عمل غواړي کې بیا نه غواړي، او مجبوري ده د ګورنمنټ او حکومت. ستاسو په خیال پاکستان کې چې کوم موجوده حالات په دې کې سیاسي او آئینی بحران پیدا شوی دی؟ نه، په دې ملک کې موجوده هم ملک کې سیاسي او آئیني بحران نشته، خو خلک یې پیدا کوي. خلک دا کوشش کوي چې آئیني بحران هم پیدا کړي، سیاسي بحران هم پیدا کړي. دا پی ډي ایم خو دغه خلکو مخنیوی کړی، ملک ته نقصان رسي. بالکل رسېږي. پکار چې هغه جماعتونه چې هغه په دې ملک کې آئیني بحران پیدا کړي یا سیاسي بحران پیدا کړي، دا د هغو ذمه داري جوړېږي. پی ډي ایم ورته ولاړ دی، سیاسي جماعتونه چې په ګورنمنټ کې دي هغه ورته ولاړ دي چې دا علاقه چې کله ټیم پرس د اسمبلیغه خود به خود انتخابات کېږي، پکې څه حرج دی؟ ته ولې قبل وخت خامخا تا ته دا شپږ میاشتې څه فایده درکوي؟ شپږ میاشتې پاتې دي، 7 میاشتې پاتې دي. د شپږ 7 میاشتو لپاره ته کومه ګټه ورکوې د علاقه ته؟ کومه فایده ورسوي؟ خو صرف هغه خپل ناپاک عزایم پر کوي. هغه ناپاکو عزایم پر وړاندې کې په ملک کې به سیاسي بحران هم راځي، آئیني بحران هم راځي. دا د هغو فرض جوړېږي چې له دا خبرو سره پر قراره کښېني، انتظار دي وکړي، شپږ میاشتې بعد انتخابات کېږي، عوام څوک منتخب ہوگی هغه به گورنمنٹ سنبھال. دیکھیں IMF کی جو شرط و شرائط ہیں وہ PTI دور حکومت میں جو PTI کر کے گئی ہے وہ شرط و شرائط ہیں. ہم ان شرط و شرائط پہ یو ٹرن تو نہیں لے سکتے کیونکہ ہم PTI تو نہیں ہیں. PTI ہے نا، رات کو کہتی ہے کہ سائفر کی وجہ سے حکومت گئی ہے، کبھی کہتی ہے امریکہ ذمہ دار ہے، کبھی کہتی ہے باجوہ ذمہ دار ہے، کبھی کہتی ہے محسن نقوی ذمہ دار ہے، پھر ایک دن آ کے کہتے ہیں جی نہیں امریکہ نے تو حکومت نہیں ہٹائی. تو وہ تو یو ٹرن لیں گے، ہم یو ٹرن نہیں لے سکتے. یہ ایک تلخ حقیقت ہے. 24,000 ارب سے 55,000 ارب پہ PTI نے قرض جات پہنچا دیے تھے. 13.5% انٹرسٹ ریٹ کر کے لارج اسکیل مینوفیکچر انڈسٹری کو نقصان پہنچایا. اور اس کے علاوہ آپ کو پتہ ہے کہ $40 بلین ہمارے تباہ کاریاں ہوئی ہیں سیلاب کی مد میں. ان تمام چیزوں کے اثرات ہمیں ملک میں پڑے ہیں. ہم اس سے باہر نکلنے کے لیے ہی کوششیں کر رہے ہیں. چیلنجز ہیں، مشکل حالات ہیں، تبھی مشکل فیصلے کرنے پڑ رہے ہیں. ضمنی انتخابات کا انعقاد ہوگا یا نہیں ہے؟ اور اگر ضمنی انتخابات کا انعقاد نہیں ہوتا تو کیا یہ آئین کی خلاف ورزی نہیں ہے؟ دیکھیں انتخابات کا انعقاد جو ہے بالکل ہونا چاہیے. الیکشن کمیشن آف پاکستان کے پاس پوری پاور اور اتھارٹی ہے کہ وہ اپنے الیکشنز مقررہ مدت پہ کرائے اور وقت پہ کرائے. تو یہ الیکشن کمیشن آف پاکستان کی ذمہ داری ہے اور ہمیں یقین ہے کہ وہ اس کام کو اپنے وقت پہ. آپ کے خیال میں پاکستان میں سیاسی و آئینی بحران پیدا ہو چکا ہے؟ نہیں جی، کوئی بحران پیدا نہیں ہوا. IMF کی شرائط پر فائنانس بل کے لانے کے حوالے سے آپ کیا کہیں گے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. یہ ہماری مجبوری ہے کہ ہم IMF کے کہنے پر عوام پر اتنا بڑا بوجھ ڈال رہے ہیں. عوام پہلے ہی اتنی پسی ہوئی ہے کہ لوگ کھانے کے پیچھے، پہلے کبھی ایسا نہیں ہوا کہ بھوک کی وجہ سے لوگوں نے خودکشیاں کی ہوں. تو لوگ اب خودکشیاں کر رہے ہیں، بچوں کو مار رہے ہیں. تو یہ بہرحال افسوس کا مقام ہے. میں تو یہی سمجھتا ہوں. ضمنی انتخابات کا انعقاد ہوگا یا نہیں؟ اور اگر ضمنی انتخابات کا انعقاد نہیں ہوتا تو کیا آپ کے خیال میں یہ آئین کی خلاف ورزی نہیں ہے؟ یہ سراسر آئین کی خلاف ورزی ہے، لیکن یہ ایک انتشار بھی ہے کہ آج صوبائی اسمبلی کا الیکشن ہو، پھر قومی اسمبلی کا الیکشن ہو. تو بہتر تو یہی ہے کہ ایک ساتھ الیکشن ہو. آپ کے خیال میں پاکستان میں سیاسی و آئینی بحران پیدا ہو چکا ہے؟ اس میں تو کوئی شک نہیں ہے کہ کافی عرصے سے یہ سیاسی بحران ہے. جب سے IMF په شرایطو د فاینانس بیل د راوړو په حواله سره ستاسو رایه څه ده، نظر هم څه دی؟ وګوره زمونږ رای دا دی چې دیو راغلیو په دې لحاظ نه په روز کال لومبی خو دوی ډېر ټول چغې وهل چې دا په 150 باندې پټرول کو دومره ظلم وکړو، دا شی په دومره شو دومره ظلم وکړو. او
پی ټی آی دا چلول نشي هغه نشي کولی نو ډېر نو مونږ راغلی وو چې دا ټول مهنګای به مونږ به ختمو ګرانی به ختمو به او ډار مونږ امپورټ کوو هغه چې کم 15 کالو نه چېرته رک شوی و چې مونږ هغه به امپورټ کوو هغه به راځي به نو ډالر به 200 نه به په 100 ته به راشي ډار هم راغو دیو هم راغو سو شو دیو بیسیکلی غله دي دیو ته ټیکنیکل ایس نو هاو نشته Dar is not a finance minister technically. He is just a munshi. چې کوم ډبل بکس کیپینګ کوي هم په هغې لحاظ نه د دې ماشومان او د نواز شریف ماشومان بلینیر شو ٹھیک شو نو اوس دیو نه اډه څه کېده نه ورنه ډالر قابو کېده نه ورنه دا چې کوم ګرانی ده دا قابو کېده نور هم اسم نه کېده فاینلی دیو لپاره او دیو ته چا پیسې هم نه ورکول او هغه پرېږده وګوره اوورسیز پاکستاني په دیو باندې ټرسټ هم نه کوي چې ریمیټنسز وکړي چې چا باندې خپل او هغه هم پرېږده چې دومره دی د ملک سره سنسیر دي دیو سره په کروڑها روپو کې ډالرې پراتی دي بهر هغه ولې پاکستان نه ټرانسفر کوي په خپله ولې نه کوي خپل پراپرټي د خرڅ کړي که نه هغه پاکستان ته راولي هغه پیسه ته راولي خو دیو به هېڅ چرې دا نه کوي ځکه چې دیو دې ځای نه دیو هغه لیچ یو شی هغه چې کوم وینه هغه کوي د خلک وینه هغه کوي دیو اقه شی دی چې په دې ملک سره ولګوي که نه د ملک وینه دیو څکي they are vampires to this country and they are sucking blood of Pakistan او دې لپاره عوام ته زه وایم چې دا ستاسو حق دی بهر روزئ خپل حق لپاره بهر روزئ چې تاسو بهر نه روزئ قسم په خدای چې دیو د لپاره څه وکړي دیو هغه کسان دي تاسو د به کیمې والا نان او دا څیزونه به در به کي تاسو به خاموش به او دیو به ټول کار کوي دیو وایي کھاتا ہے تو لگاتا بھی ہے 100 کے 90 روپے دیو خوراک هغه وخوري 10 روپے در باندې ولګي ته په هغې باندې خوشحاله رو را دا پارلیمنٹ ستاسو د وجه نه دی د عوام د وجه نه هر دي څه د عوام د وجه نه روزه بهر خپل حق اخلي دیو نه دیو وایي چې تنخواګانې هغه پرېږدی دیو ته څومره مراتونه میلاویږي دا پرېږدی پالیټیشن خو دی تاسو دا وګورئ زمونږ بیروکراسي څه کوي سیول ملټري جوډیشري بیروکراسي څه کوي زمونږ دا الیکشن کمیشن څه کوي هغه کانسټیټیوشن چې کوم تاسو لپاره دی هغه کانسټیټیوشن وایلیټ کوي قسم په خدای چې دیو د ملک لپاره دومره سوچ کوي ضمني انتخابات با کیږي او کنه او که چیرې ضمني انتخابات ونه کړی شول نو دا د آئین خلاف ورزي نه ده ډایرکټ خلاف ورزي ده چې اون کو نو دیو باندې کانټمپټ اف کورټ آرټیکل 6 لګې دی شي کانټمپټ اف کورټ کو خامہ وګوره کانټمپټ اف کورټ چې کم دی کنه په یو شی باندې خامخا لګي چې کورټ تاسو ته وایي چې دا وکړه هغه نه کوي دیٹ از دی اونلی کانټمپټ چې ته ججانو ته کنځلې کې بهر په دنیا کې دیٹ از ناٹ ا کانټمپټ اف کورټ کانټمپټ اف کورټ از چې کله کورټ تا ته وایي چې دا وکړه هغه نه کوي دیٹ از کانټمپټ اف کورټ نور تنقیدات باندې نو چې دیو نه کوي نو دیو کانټمپټ اف کورټ کوي کانسټیټیوشن وایلیشن کوي as simple as that په خیال باندې پاکستان کې چې کوم آئینی او سیاسي بحران دی هغه پیدا شوی دی زما په لحاظ باندې پاکستان کې there are دو قسم هغه دي انسټیټیوشنز دي یو آئین بره دی او یو آئین چې تاله او ما لپاره آئین شته او ډېر کسانو لپاره آئین نشته کله پورې دا شی نه ختمیږي پاکستان نه ټکیږي ترقي ناممکن ده وګوره حضرت علی رضی الله تعالی عنہ ویلو چې د ظلم نظام نشي چلېدی په شرایطو د فاینانس بیل د راوړو په حواله سره ستاسو رایه څه ده نظر هم څه دی بسم الله الرحمن الرحیم د آی ایم ایف سره یا د یو ملک د بل ملک چې کله معاهدات کیږي نو د یو سړي په بها باندې نه کیږي د ملک په بها باندې کیږي نو ماشاءالله موږ سابقه وزیر اعظم صاحب چې کوم معاهدات کړي دي آی ایم ایف سره څه قسم ته معاهدات کړي دي هغې په پاسداري شه مجبور یو که نه چې داسې په منځ کې بجټ به راوړو
او دارنګه تاسو ته پته ده چې ماشاءالله د موږ سټیټ بینک چې کوم دی اوس هم د دوی د څنګه دغه سابقه وزیر اعظم صاحب موږ ورته ګرا وایو تاسو به څه ورته وایئ ګروي کړی دی که نه نو هغه خو چې کله داسې ده نو بیا به خامخا دا شیان راځي او دا به خامخا کېږي یا به عمل د والیا کېږي یا به دا د ټیکسونه لګېږي ضمني انتخابات به کېږي او که نه او که چیرې ضمني انتخابات انعقاد ونه کړی شو نو دا د آیین خلاف ورزي نه ده اصل شی د آیین په هغه رموز باندې چې کوم دی ما خیال سره د آیین خلاف ورزي کول یا د آیین په یو خبره باندې عمل نه کول نو د دغې آیین باندې د آیین پاسدارانو ته چې عاجز جان دي هغې ته عمل کول هم پکار دي او موږ ته هم پکار دي لږ موږ د دوی نه هم شکایت شته دی چې دوی هم چې د آیین تشریح هم کوي او دوی نه هم په آیین کې کامې راځي نو الله پاک د دوی ته هم د اصلاح توفیق ورکړي چې الله پاک د دوی اصلاح وکړي ځکه چې دوی نه ډېره کامې کېږي او د آیین خلاف ورزي په هېڅ صورت سره ټیک نه ده ستاسو په خیال باندې پاکستان کې آئینی او سیاسي بحران پیدا شوی دی یاره آئینی بحران هم پیدا شوی دی سیاسي بحران خو البته او معاشي بحران هم دی او دهشتګردي بحران هم دی ما خیال سره پاکستان د مشکلات یو مجموعه ده د مشکلاتو مجموعه ده د بحرانونو مجموعه ده د مشکلاتو حل په دا پارلیمنټرین کې دی تاسو هم د دې پارلیمنټ حصه نو تاسو ټولو ته پکار نه ده چې سره یو شی سره کېنئ د دې مشکلاتو مقابله وکړي مطلب پاکستان او حل شي بالکل مناسب هم ده پکار هم دی چې موږ جوړ اسمبلیانې ماتې نه کړو چې بیا وایي علاقه وکنه جوړ ممبران ماته نه کړو چې بیا وایي چې کوم جوړ دي هغه سره کېني او یو اجتماعي فیصله وکړي د مل دپاره دا به ډېر د فایدې والا وي په شرایطو د فاینانس بیل د راوړو په حواله سره ستاسو نظر څه دی رایه م څه ده زه دا خبره کول غواړم چې 2008 نه چې کومو نو دلته د آی ایم ایف هېڅ قسمه نه داسې خساره وه او سرکولر ډیټ چې و دا زیرو د هغې وخت نه دا بنیاد شروع شوی دی او دا یو داسې ناسور دی چې کله د قرآن کې الله پاک بیانوي چې تاسو د سود نظام نه تاسو ځان لرې کړئ او کو چرې نه کوئ نو د الله جنگ ته تیار شئ دا سودي نظام دی او په دې کې به هر وخت هم دغه شانتې دا خلک کو هغه غریب دی کو لوی دی کو وړوکی دی کو نوکر پیشه دی دا ټول په سودي نظام کې انوال دي د دې وجې نه د دې خلکو به هم دغه شانتې ژوند سختۍ او تکلیف سره تېرېږي او کله نه کله چې موږ دا اتفاق او اتحاد نه کړی چې موږ دې سودي نظام نه ځان خلاص کړو تر هغې پورې به هم داسې دا حالات ضمني انتخابات انعقاد به کېږي او که نه او که چیرې ضمني انتخابات انعقاد ونه کړی شو نو دا د آیین خلاف ورزي نه ده ایکچولی ټیک ته تاسو هغه خبرې خو دې وخت کې د ملک حالات چې تاسو کوم وګورئ نو هغې کې دوه خبرې دي چې یو د معیشت او بل د امن و امان نو دا دواړه خبرې د ټولو خبرو نه مخکې دي که هر کله چې دا امن وي او سکون وي نو هر څه به وي که امن نه وي او سکون نه وي نو سیاست او الیکشن او دا خبرې ښه ډېرې وروسته خبرې دي د ټولو نه مخکې موږ له په دې ملک په دې خاوره باندې امن پکار دی چې امن تاسو په خیال باندې پاکستان کې سیاسي او آئینی بحران پیدا شوی دی هغه تاسو ګورئ دلته هر وخت هم دغه څیز دی او تاسو وینئ تاسو مخامخ دي دا څه آیین سره څه مذاق کېږي څه کېږي او دا ټول خلک هم دغه وایي جمهوریت جمهوریت ته د آیین سره دا څوک کوي هم دا جمهوري خلک لګیا دي دغه ورسره کوي لګیا دي او د هغې په سوچ کې د هغې په فکر کې ده او تر کومې پورې چې دا مونږ خپل ځان په نه پیژندلې دی غریب ولس خپل ځان نه پیژندلې په دې کې ټول نه غټه ناکامۍ اسباب چې دی دا غریب ولس دی چې هغې هم دا خلک دې ځایونو ته رالیږلي دي هغې که کله صحیح خلک او صحیح سوچ او فکر یې وکړلو د خپل بچي او د خپلې خاورې او د امن و امان نو هر څیز به ټیک وي زه خو په دې کې د ټول نه زیاته برخه د هغې خلکو ګڼم چې هغې هم داسې قسمه خلک دلته دې رالیږي کتونکو د پارلماني ممبرانو تفصیلي خبرې تاسو واورېدې چې کوم د آی ایم ایف سختترین شرایط دي چې کوم ضمني انتخابات نه کېدو په حواله چې کوم د آیین خلاف ورزي ده ورسره چې کوم په ملک کې سیاسي او آییني بحران دی په دې حواله سره پارلماني ممبرانو مختلفه رایې وه خو د ملک د بهترۍ دپاره ټولو ته یو ځای کول پکار دی چې سره یو شي سره کینی د ملک د بهترۍ دپاره یو کردار ادا کړي د دې سره زموږ د دې پروګرام وخت سرته رسي د بل پروګرام دپاره زموږ سره اوسئ الله پامان